شرخا وكاني كومالغي مدني بورای گشتي دو بدوای او هرش ناروانی به بردامي دکري تسر حرم كردستان كه امان تيدا تيگداني سقامگيري ناوچكو حرم كردستان يمو كو کومالغ لرخا وكاني کومالغي مدني سركونه او كردوت گدرانه دكين هاوشوي او كردوانه آرامي پيكوجاني تواوي عراق بگشتي جاني هاولاتاني حرم كردستان به تایبتي د خاتمه ترسيوه هرش كن سر خلچي سيفيلو دا مدزګي اساسيکان له حرم کردستان کې دوي چې دښمن کارانه په حکومت فدرال بيدنګ برانبريان له همان کده دا پالپشتي داري او مليشانه د کات کې هرج د انجام ددن د کاتې کبوجو شایسته داريکان حرم کردستان بريوه دا وکارین لا برې سره کوماري عراقي فدرال کپارزري دستور سروري عراق هر وها دا وکارین لا برې سروکاتي انجمني وزیرانو سروشي پرلماني عراقي فدرال به توندي برانبر او جوړه هرشانه بوسنو کوتای بو جوړه کردوانه بینن خلچ کردستان لملبلانه سیاسي نو دولتکان بدور بګرن داواله نردي ولاتان لهريم کردستان او عراق دکين روليان هبل له ادانه کردونو حلويز ورګتن برانبر بو کردو تيرورستاني په دوام دکرين سر هريم کردستان امه وکړه خراوکاني کوملګي مدني فجيري له هر حوله چې حکومت فدرال دکين کبا اراستي پاراستني خلچ سويلي هريم کردستان بګري ته برو کنټرول ميليشا درڅوکان له حساب کړه هر وها پشگیری لیک تیگیشنو رکوتینی نیوان حکومتی هرم و حکومتی فدرالی عراق دکین با چار سرکرنی کشت دارای و امنی و سیاسی کن. لکوتایی دا هوادارین او هرشان آروان را با سنده تو خلچی هرمی کردستان لآرامی دا بجین و لملان سیاسی و نو دولتی کن با دور بن بجی کردستان نوازش با شهیدانی رگای رزگاری کردستان سپاسند خین. استاج خاتون با عربی و نمکتن پیش کرده که فرمون. ولی تماشا و نجابه جی که